سلامونه نیکی هلی اوزل بیا ټولو درنو لیدونکو ته وړاندې کوم د زړه له تله په هیله د دې چې راته روغ رمټ اوسئ د صحت په جامو سنبال اوسئ خوږو هیوادوالو لکه څرنګه چې ګورې نن بیا د یوې غریبې کورنۍ تر څنګ یم چې د دغه چوپال لاندې ژوند تیروي په ګرمه هوا کې ژوند څوک تیروي تاسې په خپله ګورئ روسانو چې یو قدرمن مشر زوړ بابا دی او یوه قدرمنه زړه مورکۍ ده راځئ نن یې مرکه واورئ چې نن څه د ژونده څومره بېزاره شوي ټول عمر یې څه تیر کړي ناخوالۍ یې څومره تیر کړي راځئ له ما سره تر پایه پاتې شي درنو د قدر وړ هیوادوالو لکه څرنګه چې ګورئ زما تر څنګ یو زوړ قدرمن کاکا جان دی بابا جان چې عمر ټول تیر شو د ناخوالیو سر سپین ګیره سپینه او خپله ډیر ضعیفه دی تر څنګ یې د ژوند ملګري او څرنګه چې تاسې ګورئ زړه ترور کوي زړه مور کوي ده چې سر سپین شو د ده هم ژوند یې ټول عمر د ناخوالیو تیر کړ اوس په میدان همدلته پرته ده اولادونه لاړل دوی همداسې پرېښو راځئ په خپله ترې واوره چې څه وینا لري قدرمن کاکا جانه څنګه یې ناخوالۍ دې څه ویناکه لري تمام عمر مو په کړاخ تېر شو دننه ورځ پرې کړیږو دواګانې په څنګه پیسې غونډو دوا اخلم په چېرته لاړه په ډاک پاتې شو دالای دلته خوړی ورته غونډو دلته که چا چا سړی مننه کاکا جانه قدرمنې مورکۍ ته څه وینا لرې خپله ودونه مو ته وکړه خوږو لیدونکو د مورکۍ د زړه درد هم دی چې ډیر زیات دی لغره ډیر لغره لوی او همدارنګه د دغې بابا جان زړه هم ډیر مات شوی دی ژوند نه ډیر بېزاره ده چې ډیر یو سانه کې دوستانو نږدې وو چې په ژړا شي او خپل په ژړا خبرې وکړي خو بس دی دوستانو همدومره ناخوالۍ بس دي زموږ ولسې تیروي بیا زموږ مشران یې په دغه حال تیروي زړه یې له غمه ډک له درده ډک دوستانو زما دنده وه چې زه د دوی غږ تاسو سره شریک کړم نوره مسؤلیت هر څه ستاسې په لاس کې دی قضاوت ستاسې په لاس کې دی په مرستې کولو سره غواړئ زموږ ټولنه انتخاب کړئ دوی ته خپلې مرستې واستوئ چې په میدان پاتې دي زړونه یې تکه تکه زړونه یې مات مات زخمي زخمي دي قدرمنو بابا جان ناروغ هم دی چې لکه څرنګه چې تاسې ګورئ دی دواګانې د دوستانو چې د ډاکټر لخوا ورکړل شوي دي په دغه ضعیف ازان دومره دوا څنګه وکړي راځئ مرسته ورکړو مرسته اخرنی مقدار دی د اتاولاورو چې په تېرو خبرونو کې هم تاسو سره شریک کړو دوستانو چې د ډنمارک څخه یې 15 غریبه کورنیو لپاره مرسته استولی چې 35,300 کلدارې دي هرې کورنۍ ته 10,680 کلدارې راستول شوي چې دا هم 15مه کورنۍ ده 4 کورنۍ له تاسو سره شریکې شوې د مرستې مقدار هم تاسې وګورئ دوستانو 1000 کلدارې 2000 کلدارې 3000 4000 5000 6000 5000 8000 9000 10000 10000 1500 10000 6000 10000 6000 شپېته قدر من بابا جان دا وخت نه تاسو ته راځي که تاسې هم مننه کوو خوږو لیدونکو راځئ اغېزمنې دواړې واخلئ راځئ د ولس د غریب ولس هر غریب ولس ته خپلې مرستې ورسوئ مرستې موږ ستاسې رسوو خو تاسې مرستې وکړئ موږ یې تاسې ته غږ رسوو د هیلای احمدی خیر ټولنه تاسې ته غږ رسوي خو تاسې خپلې مرستې ورسره جاري وساتئ دغه کورنۍ هم یوه اړونده کورنۍ ده خوږو لیدونکو په هیله د دې چې مرکه تاسې په بشپړ ډول سره لیدلې وي د کاکا جان او د قدرمنې مورکۍ دوستانو خپرونه پای ته رسیږي د اتاولاورو مرستې هم ختمې شوې الله دې نور لوړ همت هم ورکړي چې نورې مرستې د غریب سره وکړي تر څنګ یې
خبرونه پات رسیدي د ټولنې شمیرې مهره او د سکرین په پرده ښکاری تر بلې خبرونه چې رحیم زیبی اساسي په درانه چوپړ کې حاضرېږي په لوی خدای مو سپارم. یالله په امان.